او چې زوم دی خلکو ته تاسو وای نو ډیره مزه به وکړي چې تکل می چرته تلو دی زی به سفر مو په خیر د الله په امان باندی قطار دے وار چشمان دے محبوبا گل دا انار دے توبا توبا گل دی پزل پو بس باران دے دیزی پوری او بای دیدے زوی دا تلاش دے تلاش ترا لیل دے جو منجو مو پور تا دلتا ویس با سپار تا دعا مرکو دیکھی وہ صد افضل اللہ ایڈورٹائزمنٹ مشی پیزار میں زرسم نو اغسطی دفتر دپارا انہیں پہ دیکھ غریب ہی بٹھانو کی ہو نو افضل کا کہ خواہ تو رزو سب ہو سلک بام لو خخم رازے نمڑا ہوچری تا ورسل لگا ناشتہ پہ لکھو یا ہوگی شدہ اللہ مسلمہ کې به ناشته وکړو لږه نو بیا به پې ورځو اوکے ده
میم لکرم دی من وسته در ترالو د تلک سامان دی غل او یو سرپرایز په بلی تر خیر سره مری را مزه کوي مو سپیل هله سامان لو تاسو نه سره تل شي په دغه در سرپرایز په خپل ولې څه دی را بار کلی دی کنه زړه می بیا ټولش په خوګیږي د دغه وجه په خور ته نه درځم نو په خور دی او موسم م خدای یاره یا منګا را وړلې دا موسم ور سره خخ خو خدای زہ گزاره کړه ځل دی تا خوشی وای 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 او کنه صدیق الرحمن اولا دازو هزه پیسې والا خو ته خپل وروخه چې 100 کیلو 100 کیلو 21 دونه سپکه ماشاءالله ته تو 88 ماشاءالله ماشاءالله بھائی اچھا یہ اور خیر جا کنا شابت بیس پیخارا کی سوئی کچھ ہمارا اس گورا اپن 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 نانا مولا لاری بسم اللہ ایک اپنچی آلیس میرے مولا سم گودرے گا نیرشا اٹھاو دمانا دس کی جو کرخانو تا ورتاو شوی وغوی ویل ویل یو ایسری رانو نو ولتم استری راغستله چې استری مرا واغستله نو ویل چې داسې زودي تور خم سایت تم لک چکر ور لګو من هر شي تور خم ته ول شو او دی خیبر بابي خیبر پوری پور شو نو بابي به خیبر مونږ هم نو لیدلې نو واغ سایت تم کرالو ډیر مزه موکله راځي تاسو مرا سوي نه یار دو کې مرتغه قیام دوام لګو کړو او منځم نو کړي مازی کرو او ناشته کوم چون کې کړي و موبایل اسې نور ته لګ سټیو کو نو ساړه بل پرشي نو منځم مرتغه کو ځان پرش کړو دا غي نفس مونږه بیا ترن واغست کړی تا مازیګر ماخام تر منځه جانان د بل سر روان دی مړې کړم د نور دا شغلا او دا سایډ دی دا کومه ورځ دې ډېره مزه کوله سوات موټر ریم دغه وا چې ختمه شو ګډ بای هیو ا سیف جرنی نو اوس په مونږ په چک در ور کوزیګو نو راځي تام را سره وکړی یاری د سیاد سړی مزکړی ځان ته وګوري ستا بډیر قدر کوي نه
او ستادی د سترګو اشارت وی په دلخان بدر لخوا ری واړو ما دیو زمانه به غیر ناس د تامونه خوري او ته خپتر جلا ګرم فلا کوله په بد او بیا د تامونه خوري والله در سواله یې ګور با نو د سین د خوري می یاري شو اوس په کشته ورل د زرو جوړو نو دغه شارټ ټریپ زمونږ د پرسنل کارو په غیب سره دی Oh,